السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرګرو یاران دوستانو څنګه تاسو خی جوړې طبیعت مزاج هم خدي تر غلی مجی یو ځل بیا دبي ایئر شو ته ایئر شو چې کوم ادا هر دوه کالو پس کیږي تیر ځل هم په ڈی ڈبلیو سی کې شی وا دې ځل هم په ڈی ڈبلیو سی کې او ماته چې چا بلنه را کړی دا اغا دی ایم او جیٹ پیٹرولیم او دا ایمریٹس پیٹرولیم چې ہوتا وئی ایم او جیٹ ہوتا وئی نو دې مونږ ته بلنه را کړی وا دا دغې چې کوم سٹال دی پغه کې زه اوس ناستم ډېر ښکلی طریقې سره دا مورګنایز کړی دی ډېر ښکلی او دننه چې کوم ماحول دی هغه به تاسو باندې ګورم تقریبا په دې دې ځل په دې ایئر شو کې 160 پلس ایئرکرافٹس دی او ورسره چې کوم دی تقریبا 20 پلس کنٹریز په دې کې پارٹیسپیٹ کړی دی دغې پویلینز دی پکې دغې پکې سٹالز دی هغه به هم تاسو ته ښیو امید لرم چې دا ویډیو به تاسو وګورئ او زما چې سونه یادېږي زه چې کله وړوکی ما چې کله موږ ایئر شو ته راتلو نو هغه زوړ ایئرپورټ وو د زوړ ایئرپورټ نه بهر چې کوم ځای وو هغه ځای کې ممکن ناستو هغه به هم تاسو باندې زګورم دغه ځای کې به تصویران ځای په ځای لګېدلی دي زګورم لګیم هغه تصویران به هم تاسو ته ښیم نو ډېر یادونه دي او دې ایئر شو سره او دغو جازونو سره زه پخپله په همدې فیلډ کې یم په ایئرلاین کې یم ماحول مغه زوړ دی ایئر شو دی ایئرکرافټس په وازونو ته ځي مزی به کوي درز غوبل به یو وازونو شور دا به تاسو واورئ راځئ چې د دې ویډیو آغاز تاسو باندې وکړم د ښکلي نظاره د ښکلي ویډیو تاسو باندې وکړم هیله کوم چې دا ویډیو به تاسو خوښیږي نو ما سره اوسئ جازونو سره اسیم زمونږ مینا دا لگاو دے ولی چیز په خپل ایئرپورټ کې کار کوم زما والد سے په ایئرپورټ کې کار کولو نو دا غا چکم هغه فیلینګ دی هغه لغون دی مختلف دی د ایم او جیټ کپ نه چې کوم دا هغه ډیره زیات مننه کوم چې مونږ ته دا بلنه را کړی و ډیره مزه وکړه ډیره زیات مزه وکړه ما په خپل ځانی دا غا ویډیو ډیره زیات دا غا زم ډیر زیات انجوای کړو ډیر خوندم دی واغشتو هیله کوم چې دا ویډیو به مستاسو خوښی او تاسو به تر نه پناه غشتي وي ان شاء الله چې ژوند او خیر وي هم دغه سي
یو بلی ویډیو سره به تاسو په درنه خدمت کې حاضرېږم. تر هغه وخت پورې د خپل ځان خیال ساته، ما په دعاګانو کې یاد ساته. ما سلام، الله حافظ، الله نگهبان، د لوی الله پامان.